السلام علیکم مقدر منو کتن کو پروگرام دے پا خبر یو نظر زما ہدایت اللہ گل تاسو ته حاضر ده مشرق ٹی وی پی خبر سٹوڈیوز نه نه پنی غدا زمان تاسو منگا کوره رسپانه مشرق د نو کله پشانتی د غنو خبرونو نه ډک او په دغه خبرونو باندې د نظر اچولو د پاره د مونږ سره د نور کله پشانتی بیا موجود وی محمد ارشاد صاحب سینئر صحافی چې تجزیو کې خبرونه سدي او دغه پشا باندې معاملات سدینن هم هغه موجود دی په سټوډیو کې ول وته هر کلی وی بیا خبرونو طرف تر ازو السلام علیکم وعلیکم السلام ارشاد صاحب څنګه دی جنگ ہوئی تو ہم غالب رہیں گے پاک فوج پرون جی دا ڈی جی آئی ایس پی آر ڈیر تفصیلی اور ڈیر واضح دو ٹوک پریس کانفرنس ہو جی تقریباً یو گھنٹہ سے کم او ڈیر معاملے اور ڈیر خبر کیا پل موقف ڈیر پر واضح ہو پاس فاٹو کو کہ خود سب ہوائے جی د دین یو مخ کی چکم د قومی سلامتی کمیټه اجلاس شو او بیا د کابینه اجلاس شو هغه کی دا فیصله شو چې انڈیا سے کم دھمکیاں اور کئی ہے داغے سے کم مطلب یہ دا داغے جواب اور کل اختیار سے کم دینا گا پاک فوج ٹھیک شو جی دے خدا کا خبر ہے کہ کم آگا انڈیا مختلف داغے داغے کول تشریحات تشریحات کول شہر دا جی کم دینا پاکستان جی کم دینا چنگ واڑی دا جی کم پرون آئی ایس پی آر لگو نا کئی دا مطلب لگا وضاحت کرے چھ منگ جی کم دے جنگ نہ گواڑو منگ جی کم دے پ جنگ کے پہل جی کم دے نہ کول گواڑو خود جواب برکول جی کم دے لگا دم گئی ہو اخلاقی و قانونی و اصولی لحاظ سے جی کم دے دم گئی حق دے اب فوج بھی متدی دا پارا چھ اگر دخپل ملک دفاع ہو کی نو جی کتا سے صورتحال جوڑی کی دا خود فوج بنیادی دی مواری دا نو آگی پل تیاریان جی کم دے اگر بکئی نو آگاہ داش کم دینو مطلب کہ داو شہر پاکستان امن گواڑی امن گواڑی ترقی گواڑی خوشحالی گواڑی پہ علاقہ کی وہ کبیا مطلب صورتحال دا سے جوڑ شی او انڈیا سے کم دا کچے دمکیا نم دے انڈیا دا خدا جی او دا مسلسل راضی مسلسل راضی او ہائی پروفائل خلق لگ گئی دا غی چ کم دی دا حکومت اگے کی دا یہ شرط مطلب لگ مو خو جنگ نہ گوڑو خو جنگ وش نو بیا دا کم دین دا با انڈیا با مون گنا حیران نہیں مون با انڈیا چ کم دین حیران ہو حیران ہو او دا کچے پاک فوج کم دین نو مون گئی ہسٹری دا مون دا فوج کم دی دا غی تربیت چ کم دی دنیا کے من لے شوی دے او یو بلا خبر چ کم دین اگے چ کم موکڑا کی او داسې چې قوت سره موږ جنگ وکړو کم په نظر هم نه راځي موږ لیدوم نه موږ نه لیدو یو جی دا که جنگ چې کم دی نو زیات مشکل او دا چې کم کار جو تاسو کوم د او یو کال نو وینو ګورو سټډی کوم جی سټډی کوم دا چې کم دی نو د څه د تحال کې کم دی نو هغه موږ د پاریس سره مسله نه په حال یو خو کم دی نو دا یو خبره و چې پاکستان چې کم دی نو امن غواړي او کی شک نشي چې دومره مدته چې کم دی نو همیشه د پاکستان دا مذاکرات پیشکش کئی پر مختلف مسائل باندھے پدی پلوامہ باندھے ہم پاکستان دا مذاکرات پیشکش پر مختلف سطح باندھے کڑے دے مختلف وقتوں کے مختلف سطح باندھے کڑے دے چیدہ مطلب لکھتا راشے کی بنو ثبوت تے دا پاکستان خلاف روڑے دکا چے چا حملہ کڑے دا آگا مقامی بارود چی کم دے دا انڈیا گاڑے دا انڈیا آرسا دا انڈیا بیا پاکی چی کم دے پاکستان دا کم دے آگے دا یو خبر دا کمونگو گو دا پا ماضی کی دا مودی چی کم تقریبی میں پا دے آوالے سارا چی آگا پا چی کم دے نو آگا وقت کی مودی اپوزیشن کیون آگا پا دا خبر کولا چی بھائی سارا دونا ستاسو پا کنٹرول کی دی سمندر ستاسو پا کنٹرول کی دی فضا چې کوم دی انڈیا ستاسو پا کنٹرول کی دی بیا دا سنگ چې کوم دی نو دہشتگرد راغله لو بعد دی راغله دا چې کوم دی وصله دا بار نه راغله سنگ راغله نو دا کا دا سوالونه چې کوم دی په ماضی کې مودی پخپل هم کړی دی نو اوس خودی پخپل ناش ته کنه دی پخپل ناش ته کار دی مطلب لکه پخپل دا هغه سوالونو جواب چې کوم دی پخپل باندې ورکړي په لونه ارشاد صاحب دا تاسو ټیک خبره پدې ډیره کوي چې په مقبوضه کشمیر کې د مقامی آبادی نه خو زیات د انډیا فوج دی قدم په قدم فوجي ولر دی قدم په قدم انټيليجنس دی قدم په قدم باندې آلات او ټکنالوژي ده بیا دا دومره لري د پاکستان لخوا بارود تللو دا دومره لري باندې الزامونه لګول تا خو سړي راځي دا مطلب لګدا چې حکم حمله ته د هر اړخ نه چې ګورئ د شکوک او شبات پیدا کوي هر اړخ نه دي چې کوم دی مطلب لګا شکوک و شبات پیدا کی یو خدا دے چې پدې کې چې کم دینو پدې عمل کې زیات تر چې کم دین سیکان چې کم دین هغه پن خشي وی دي د سیک پدې چې کم خلک نو یو خدا دے چې دا وخت چې کم دین د سیکانو په ځړه کې چې کم دین پاکستان حوالے سره د پاره دی او کرتارپور په ځوانه د اقدامات په کوشش کې پیدا شي بالکل دا کرتارپور چې کم دغه دی د سیدو پنجاب کې چې کم دین مقبولیت کافی دا
نیو خو مطلب لگا دی سو اڑا خدی کر اڑا خدی جی اگہ سکانو اگہ مینا جے کم دا اگہ نفرت کے بدلولو کے بدلولو دا سیاسی فائدہ دا اگے نو چتول دا نور ان پہ کم دینو مطلب لگا ددی مختلف دگی کی بیا پدون سنگ جتا خبرو کڑے چے مقبوضہ کشمیر خو عملن یو جیل یو جیل دی جی بالکل اپ نچا کنٹرول جے کم دین بھارتی فوج سرے فوج سرے نو باغ جیل کے جے کم دین اگے خبر ہے جیلر چے کم دین دگی وی ویجیلنٹی جیل عملہ دگی وی نو بیا خو جیل تا چے کم دینو نسوارم سوک نشی وڑے او کنا او جی جیل مل وی نا اہل وی نو بیا خو بخا مخا خبر ہے خبر ہے بکی جی دے کہ دتا سڑی رخ طرف تا اشارہ کلا ارشاد سے چردے حملے درے سلور مقصدوں یو خو پاکستان پنہ کول بل مسلمانان ایز ہول اگے بن یو یو ضرب جدید کوشش بل خو تر سکھ کمیونٹی چے کنگ تا خبر او کلا چے دا اگے اور اگے سرا کشمیری چے کم دی اول سگے بن د ظلم و بربریت یو نو سلسلہ شروع کڑے چے کم ناروا سلوک سرا کی گجی پ مقبوضہ کشمیر کے ہم او پٹول انڈیا کے ہم بالکل مطلب کہ کشمیر کے ہو چے کم دی نوگا کی کوچے کم اسٹوڈنٹان دی یا نور کارون اور روزگار سلسلے کے انڈیا پنور خارون کی کم کشمیریان اسی کی اگوی باندھے چے کم دے نو جون تنکڑے تنکڑے دی جی دا وقت چونکہ مطلب انڈیا کی بی جے پی حکومت دی بی جے پی نارا چے کم دے نو آگا ہندو انتہا پسندی دا آگئی خدا مطلب لکا یو کم دا پارٹے چے کم دے بنیادی دا قیام کم سبب ہی آگا چے کم دے پا نفرت باندے بنیاد باندے والار بھی بس سب آگئی نا بخو بلس خیر توقع ہونے کی گئی دا وقتی دا کشمیریان دا پارا چے کم دے نو ٹول انڈیا یو جہنم آگئی دا صورتحال کی چے کم دے بیا خلقہ دن نہ چکم دینو بدرکی لاوخ دغه کی نه ټا لاوخ کله پچی کم دینو دا بروزی خام قاجی او دا پدې شکلونو کې لګیا دی هغه او د دې خو اثر دوم رډیر شو دی چې محبوبه مفتی غونته کې خزم چکم دی هغه پډیر صفات کو اخر مونږ لار چرته شو کنه د تاسو شه دا کم خلکو کړی دی او چکه سره تاسو د ظلم جاتی کو داخل خود دې کې نه د خو نه سنت بالکل نو دې سره یو عجیبه بلکې دا خبره مسکیږي د انډیا دن نه هم او بهر هم ارشاد صاحب چې د سیاست او د فوجي او د نور معاملاتو نه علاوه د انسانيت درجه نم چې کم دینو د ډیر خطر پرې وته لو لګیا د سې کارونو اقدامات کې چې هغه دنیا په یو صورت کې منړو ته تیار نه تاسو ګورئ کنه مطلب لکه ماضي کې هم چې کم دینو مطلب لکه د هغه شاعرانو چې کم دینو شاعري ګورې دی حواله سره لکه هغه وي چې کم مختلف شعرونه چې کم دینو په دې حواله سره هغه لیکل دي چې کلم انډیا کې چې کم دینو الیکشن را نږدې شي نو داسې قسمه واقعات چې کم دینو کیږي دا سوس د دې مطلب لکه ډېر اړخونه دي یو چې کوم دي د کلبوشن کیس او د هغه دنیا کې چې کوم دي دا مخه توجه اړول کنه جی توجه اړول بل د دنیا ته دا باور کول چې پاکستان چې کوم دي نو هغه د دهشتګردۍ سرپرستی کوي د انډیا چې کوم دي الیکشن دي د هغه فائدہ وشو ټول د سکانو چې کوم دي نو هغه مختلف چې کوم دي مطلب لکه دا هغه اړخونه دي بہرحال دا چې دا ڈی جی آئی ایس پی آر لخوا کمی خبر اتر شو ډیر په تفصیل او وضاحت سره نو د دې پیغام لا خلق منتظر دي چې دی بس پیغام ورکړي بل خو ته جی آرمی چیف چې کم دی نو هغه مورچو ته لاړو د فرنٹ لائن مورچو ته او هغه تکې د ځوانانو حوصله او شتول او د معاملات قتل او اپریشن فارمیشن قتل هغه باندې وسوای جی دې سره قوم لګیا دی یو میسج خوځی کنه خو یقینا دا مطلب چې کم صورتحال لې حالت مطلب کہ جنگ شکل جوڑی گیا اللہ دینا کہ صورتحال جوڑ سی وہ زیادہ تر کم دینو فوکس داغی پر کنٹرول لائن باندھی دا کچھ دا کم واقعہ ددی جنگ بنیاد پر جوڑی گی ممکنہ نو آگا چی کم دینو کشمیر مسئلہ سرکڑ لے دا یعنی دا واقعہ پر پلما مکی شوی دا آگا تم دا کشمیر پر داغی کنو کنٹرول لائن باندھے زیاد چی کم دینو آگا خطر دا پا دا وجہ باندھے چی کم دینو آدمی چیف کنٹرول لائن ته لاړ یو خواجه کوم دی آئی ایس پی آر یو مخکې د قومي سلامتی کمیټې اجلاس بیا د آئی ایس پی آر بریفنګ بیا د آرمی چیف دا دوره دا ټول مطلب لکه یو میسج ورکول دی چې موږ چې کوم دی نو تیار یو تیار یو جی تاسو تاسو چې خپل کسو ایڈونچر کوي کوم سي ایڈونچر کوي نو نتایج به تاسو په حق ډیر خوفناک او ډیر حیران کون وي جی او ښه خبره ده جی چې په اول ځل باندې چې کوم دی زموږ د ملک لخوا داسې یو قوي آواز داسې یو توانا آواز او دې سره به ډېر غلط فهمي او ډېرې معاملې به کلیر هم شي را روان وخت لپاره هم بالکل ښه جی د دې په بیک ډراپ کې
حکومت چکم دی باولپور کې او کلدم تنظیم جیش محمد چکم دی داغه مرکز چکم دی هغه ناغه تنظیم انصرام په خپل لاس کې واغ شو دی کې تقریبا 200 سټوډنټس او یا پکې چکم دی استادان دی او داغه لپاره محترم او یا ایڈمنسټریټر چکم دی هغه مقرر کو پنجاب حکومت پدا چلی نو دا ایونت چکم دی دا بسنګ ګوره او د سره یو بل سراج الحق سے بیان ورکړی دا غوښی ادارې یا د داسې کیسو مرکزونو بندول یا د اختیار اغسل سره به دشمن چې کوم نریټ او دغه ته به تقویت ملاویږي نو دا څه به وایي جی دا بالکل مطلب لکه دا خدای چې کوم د بیسیکلی مدرسه دا مدرسه ده جی هغه بارے کې دا وی لیکي کې دا چې ایشه محمد چې کوم نه دا هغه مرکز ده ها جی نو دې بارے کې چې کوم نه په دون دا اطلاع ترال چې هغه پنجاب حکومت هغه ټیک اوور کوو هغه په اړه ډیټر مقرر کړ او دا هغه چې کوم سټوډنټان دي دا مدرسه انصار او بل چې کوم دي جامع مسجد سبحان الله سبحان الله نو دا چې کوم دي نو دا دې کې شپک سو تاسو څنګه وي طالب علمان دي او یو استادان دي دا اوسو مطلب لکه دا کنفرم نه چې دا د هغه مرکز وو خواغه دی وای لکی کی مونږ په اردو کې کومه بمبئی نه نفس شمالو هغه دغه دی د دینه یو ورځ مخکې چې کوم دینو دا جماعت داوا او هغه ته چې کوم تړل نو دا هغه خلاف چې کوم دینو د پابندۍ هغه اعاده شو بیا دا شو په دې معاملې کې چې سراج الحق صاحب چې کوم خبره کوي خبره هغه وزن خوشته دي کې کافي وزن دی لکه چې دا مطلب لکه زموږ دشمن چې کوم دینو دا خبره استعمالو لشي چې یاره دا چې کوم دینو په دونه پوره تاسو ولې چې کوم دې د خلاف کاروي نه کو نن چې کوم دې تاسو د جیش محمد مرکز چې کوم دې په خپل دغه کې تحویل کې اغشته او اوس په دې آیا تاسو ده وې نو کله دم خدا وو د مخ کې نه کله دم خو مطلب لکه دا اوس چې کوم دې نو تنظیم حکومت واغ شو کنه دا خو مدرسه چې کوم دې نو دغه واغ شو د دې باره کې کنفرمیشن نشته دي نو دا مطلب لکه دې خبره بالکل سره جو لکه خبره چې کوم ټیک دې به یو نیگیټیو میسج هم چې کوم دې دي او نیگیټیو اثرات هم دغه کې نن مونږ دا خبره کوو کنه چې یاره دا کلبوشن کیس کې چې کوم دې نو انڈیا چې کوم دي دا نواز شریف انټرویو پېښ کړل بیان او سبا چې کوم دي نو هغه په بین الاقوامي عدالت انصاف کې د دې دغه عوالم چې کوم دي نو ورکولې شي چې ورکولې شي موږ چې کوم دي نو عالمی سطح باندې یو ماحول جوړ شو د بو راغه او کله انډیا واقع شو د راغې نه پس د پلوام واقع نه پس دي چې کوم دي نو موږ د سونو مدین علی جایو چې داو کې او دین نه کوي او چې کله داسې شو بیا دا دغه کنه د موږ چې کوم خبره ده نو هغه چې کوم دی نو ټیک ده په کار دا چې دا مطلب لکه کدا کې دی نو پکې یا مخکې شوی یا دستو شوی نو بیا به کوم دی نو لکه شانتي بهرحال کم چې قرارداد د اقوام متحده کې کومه کیسه روانه شو نو هغه خود جیش محمد ذکر خوش وای چې خود پاکستان ذکر اونې شو نو د دین پسم چې کوم دی تاسو سوای چې په بین الاقوامي کچ باندې په نور فورمونو باندې دا مسله چې تی دي شي بیا بیا چې تی دي انډیا خو غواړي بیا بیا چې تی کنه دا خو مطلب اوسه پوری کوم د جیش محمد معاملہ کې مونږ ګورو چین چې کوم دی هغه مولانا مسعود اظهر معاملہ کې هغه مونږ چې کوم دی نوټه مست کړي دا او بهرحال انډیا چې کوم دی په قرار نه کینی کنه مختلف فورمونو باندې ارز ته کوم دی کې ته مکمل اویږي دا خبره کیږي نو تاسو غرض چې لکه داسې قسمه فیصلې کوم کیږي هم نو هغه پکې چې دغه ټایمینګ ته وکړل شي او ټایمینګ ډېر میټر کوي کنه چې ډېر زیات اهم وي او دا د دې حکومت د پی ټی د حکومت یا نه تجربه کاری دا یا د دې حالات چې کوم دي سنگینی هغه شانت نه اخلي چې ډېر فیصلې داسې او شولې چې دا هغه ټایمینګ چې کوم دي نو خلک پاغي باندې په طریقې کار باندې اعتراض کوي څنګه دي ټیک ټاک حکومت چې کوم دي هغه به نا تجربه کاری دا غیب تجربه نه خود حکومت د چانه فیلډ بیک هم اخلي شاته چې کوم دي دا غوي په کار نشي هغه چې کوم دي نو او د خپل تجربه په بنیاد باندې خپل چې کوم دي نو یو دا غي رهنمایي کوي معاملات چې کوم دي نو او شانته وګور خجی بل قاته چې کوم دي نو په جاسوسي کې ملابس دو سینیئر فوجي افسران گرفتار شوی دی او اسد دورانی صاحب چې کوم دی نو هغه پنشن بن شوی دی پرون پکې دا خبر هم اوښول په دې کله باندې وسوای دی دا چې کوم لغه له کسینګه شاغي ویلې دی آی ایس پی آر چیف دا چې کوم دی داسې معاملات اکثر کیږي مختلف ملکونو کې چې کوم دی نو غداران پر قوم کې چې کوم دی زموږ خو بیا د مسلمانانو تاریخ چې کوم دی حوالے سره جی سړی مطلب لکه دا نه دی موږ لدی نو ګورو د موږ په د سب کانټیننټ کې چې کوم دي میر صادق او میر جعفر چې کوم دي د دوه نمونه چې کوم دي هغه سیمبل جوړ شي سیمبل دي جی بالکل دا غي نوم چې کوم دي نو مطلب لکه څنګه چې پادلیه کې چې کوم دي جسټس منیر نوم چې کوم دي نو هغه جی د رسوایه د
بدنامي استيار جوړ شوی دا دغه څه کوم دي نو دغه دارې دغه پاره چې کوم دي نو سو غدار نه وي نو دا میر جعفر دی میر صادق دی نو دا میر جعفران او میر صادقان چې کوم دي نو په مختلف دورونو کې چې کوم دي هغه ملاوي کی دا څه هم چې کوم دي د مو په دغه کې شوی دا بلیک ټایګر یو کس چې هغه چې کوم دي راغلی او برتشي او انډیا ایکټر او هغه چې کوم دي نو فوج کې ورننه وتی او میجر شو بیا مطلب اونی ولې شو دا دنیا مختلف ملکوں میں امریکی فوج کے جگہ دے نور ملکوں میں جاسوسان ملاوی کی روس کے دغه کے خو اصل خبر دای چې هغه کم دین ډیټیکټ شي ونی ولې شي دا میکانیزم کې راشي دا خبره خبر چې هغه کم دین هغه سینیر فوجي افسران دي دانی ولې شي دي بل خو دا اسد دورانی چې کم کیس دی دا دغه د پاره چې کم دین نو شاید چې دې معاملې دومره هوا نه وي اغېستې خو چونکې یو خواته چې کوم دی ډان لیکس په دغه باندې چې کوم پخوانی وزیر اعظم هغه ډېر مطلب لکه په دې معاملې کې د تنقید په ذات کې پاتې شو نو د هغې په رڼا کې بیا دا یو د خلکو ته توقعاتو چې یاره مطلب دې په دغه کې چې کوم دی نو دا کتاب لیکلی دی نو آیا د سره چې کوم دی څه سلوک کیږي وزیر اعظم چې کوم دی نو هغه منتخب وزیر اعظم باره کې چې کوم دی نو هغه یعنی ډېر د تنقید او هغه خلاف چې کوم دی دغه دارې فتوی الزامونه نو آیا د سره چې کوم دی کوم سلوک کیږي نو دې سره چې کوم دی نو زموږ د ادارو مطلب لکه هغه د سا کې یو مسله جوړه شوی او هغه چې کوم دی نو معاملات بیلنس کول هغه لازمي وو دی فی الحال چې کوم دی نو آسی عام د تاسو خدا او چې دا فوج چې کوم دی نو خپل سینیر دغه بشایدونه کی او دلته خو دی وای چې موږ پنشن بند کړی دی او دا هم بل اوس خبر شي دا چې کوم دی عدالت کې مخالفت کړی دی چې د دونوم دی ای سی ایل نه نیستل کیږي او جی اوس په دې باندې بیا خبرې کیږي د فوج خپل طریقې کار دی او لکه سو کوشش یا دا چې کوم دی نو د پنشن بندې دی یا نشي بندې دی یا چې کوم دی فرض کا دی چې کوم دی نو په د باندې صدقه ثابتېږي نو د کورټ مارشل نشي کېدی دی بچ کم دی نو سیول چې کم دی حکومت هغه کار دی چې هغه څه فیصله کوي بهرحال ګورو چې مخکې د دې پټاره نه ضروري هر څه چې کېږي خو نن سبا چې کم کې سونم دی نو هغه لکه په مسلو کې دی یو ختم دورانی بل ختم دورانی په دویم دورانی باندې هم خبره کوو جی خو وړه چنده دماغ لوبیا حاضرې کو قدرمنو کتون کو دمون سره په خبر یو نظر کې جی قدر منو کتن کو یواری بیا هر کلی په خبر یو نظر کې او مونږه خبرونه وایل تاسو ته شریک کول مو پاږی کې دا یو دورانی چې د ایس ای په خوانی چیفو کتابی لیکلی وو بیا څنګه چې شاسه خبر او کړل ځنی معاملات ټیک نو یا په ټیک طریقې سره هغه انو ټریټ کړي خو چې کم سیاسي ماحول او ملکی ماحول نو د هغې اثر هم په دې فیصلو باندې په دې سیزونو باندې روان دی او هغه د ټایمنګ خبره دغلته کوم چې کوم دی نو کار کوي بل خواته ټایمنګ خبره د سندھ اسمبلی د سپیکر دورانی صاحب دا هغه پرون چې کوم دی نو ډېر خفګان او د غصې اظهار کولو د خپلې قبیلې یادګیرنې هم کوله او چې نه به سره کم سلوک کړی دی په هغې باندې ډېر خفګان او د غصې څرګندونه کوله او آصف زرداری صاحب چې کوم دی هغه سره ملاقات ته فارم په خپله راغلی وو ټول پیپلس پارټي قیادت چې کوم دی هغلته کې موجود و خو دې سره زمونږ سپیکر صاحب ته چې کوم دی نو هم نه به چټي آی ہے سب وای جی زمونږ سپیکر صاحب خدا سے معصومانه غونډه کې انداز نو چې دیم داسې معاملاتو کې انوالو کېدی شي ډېر معصومانه زموږ سپیکر چې کوم دی نو هغه ته په تور سپیکر دغه نه ملو شوی هغه ته چې کوم دی نو د وزیر تعلیم هغه پاتې شوی نو محکمه تعلیم کې بعد دغه چې کوم دی معاملات برتیانو حوالے سره هغه کې چې کوم دی نو بې قاعدګیان اطلاعات دي او په هغه دغه چې کوم دی مشتاق غنی او بعض نور چې کوم دی کسان دي هغه راغوختي دي نو دلته دا چې دی کې بیا غ د پیپلس پارټي یا د اپوزیشن چې کوم موقف دی هغه ته یو قسم لا تقویت ملاویږي چې د سند اسمبلی سپیکر شي نو هغه بغیر د څه دغه نه نوټس نه بغیر د څه کاروي نه د اسلام آباد نه هغه چې کوم دی اوچتیږي نیول کیږي او
دین په هاته کومه ستریکه صداګه کې صداګه کراچي ته بوتللی کی او بل خو چې کوم دین نو کوم د پی ټی آی سره تړلې خلک دي د اغي سره به داسې سلوک کیږي کدا غي خلاف کې سنم وي نو هغه چې کوم دین پراپر طریقې کار لاندې تیریږي نو د سره زما خیال نشي مطلب لکه قوم پر نظر کې هم چې کوم دین د نه بغه صاحب چې کوم دین نو نه بول خو هغه ارزو وکنه چې موږ دورانی صاحب چې کوم دی د سینس سپیکر هغه ته خو درې څلور پیری موږ خطونه نوټس لیږلې خو هغه دا بالکل په خاطر کې نه راوسته خبر او دی خو راتلو نه هیڅ توجه نه کول نه نمائنده را لیږو دې خبره کې حقیقت شته په کار ده چې اوس په مطلب لگا نیب چې ګوري مطلب لکه قصد رقم کوي د هغه باقاعده پرسلیز یو جاری کوي او ریکارډ وی جی دا وی په کار ده چې هغه پیش کی چې دا چې کوم دی نو داسې اس په دغه باندې سنې راغلي په ریکارډ باندې سنې راغلي مطلب دا بیا کوم څه خبره کوي چې خبره وقوع کړه شی به بهرال زموږ سپیکر سپ خو خسر دی به خامه خبرځي او پښپګستان تاریخ باندې پکا دي چې ورشي او چې بیا یو زبل دی کې نیول لا نیول کې ګنو دغه نه خدا ده چې بنده پخپل باندې پیش شي او معاملات چې کم دي نو ټیک شي خجی بل خواته خبر دی جی یو هغه د میاں نواز شریف صاحب چې کوم مقدمه و هغه کې فیصله محفوظ شوې ده هغه سبانه بل ورځ چې کوم دی د ګول پورز باندې اوري به ان شاء الله پاګه باندې خبرې اترې کو جهانگیر ترین صاحب ټیکس ورکړی دی او خډیر ټیکس یې ورکړی دی دا چې د پی ټی آی کم خلکو پورې دغه کول چې دا ای ټی ایم مشین دی نو هغه چې کوم دی حکومت هم چې کوم دی نو څه د پاسه 9 کروڑ روپیه ټیکس ورکړی د ټول سیاسي قیادت نه په یوازې وی چې هغه ډیر ټیکس ورکړی په دې باندې بس وایي جی داغه چې کوم مطلب لکه کوم لایف سټایل له کوم بزنس له کوم داغه چې کوم اګریکلچر سایډ باندې یا انډستری کې داغه چې کوم یا ملکیتونه دي او جی داغه مطابق خو کوم دي دا ټیکس غي ظاهره خبره شي دوه بی امپایر دي چې نه په ټیکس په ورکې او بل وخت کوم کاشو دي دا سم سپتا نو هغه چې کوم دي نو یو لک روپے ٹیکس ورکړی دی غریب سړی دی تا مطلب لکه تا دل تکو دی هغه چې دغه کوم خبره کوله کنا د راجا پدې د اشرف یو جی چې دا مطلب ټیک ته نن خو کوم تاسو خلاف کیسو نشه خو کیسو نه جوړې شروع شي نو بیا چې کوم دی نو هغه کې بجګم دی منټو نه بلګي او دام سوال بیا دغه کې دي چې دا یو لک روپے ټول ټیکس ورکړي الکه یو لک روپے خو کوم دی نو هغه عام سرکاري ملازم چې کوم دی بالکل جی دا کال ټیکس ورکړي پورا کیږي جی ته تا دا لایف سټایل دا دغه دا کم دی نه دا تاسو کوشن خو کول شي کنه نو بہرحال نو دغه خو جواب کنه دا جی خلک چې کوم دی نو سره محبت کوي او گاڑی غیرا ولی او ډوډۍ بل کوي او ګرځي بل کسو مونږ بس صرف انجای کو انجای کو انجای کی خجی دا کراچی کې ډیر افسوسناک پیښه شوې ده هوټل کې خوراک چې کم راغوښتي شي او پاګه باندې 15 ماشومان مړ دي دا په دې لږه موده کې دا دویم واقع ده دویم واقع ده سیریس واقع ده جی او دې سیریس واقع ده دا یو خو کوم دې مطلب لکه دا خو چې کوم فیملی و د مقامی نه وال ته چې کوم دغه قصر ناز یو رستاوت دی فاکی حکومت هغه کې چې کوم دې نو د سټے اوف دی بار نه کوم دې روټه راغوښتي و دې خو خیر بازار مجبوری و خدا یو میسج چې کوم دین خلکو د پاره پدې کې یو پټ سبق دی چې دا مطلب لکه زموږ ډېر خلک دای چې هغه چې کوم دین د بازار خوراکونو د خوراکونو تاثیر کوي او هغه مقدار چې دا فرق کوي د بازار خوراک او جی الانکه د کور خوراک چې کوم دین ټوله دنیا کې چې کوم دین هغه خالص او می صفه او ارزان او پته نه لګی چې دې کې د بازار خوراک کې چې کوم دین سړي سړي هغه کې څه استعمالېږي نو دا یو خدا دې چې مطلب لکه خپل ماشومان چې کوم دی مونږه هغه دغه کوتا خو د دې خو مجبوري و او دې خو ته لوزا یو ځای ته او اتفاقي حادثه ولکه کوم خلک دی وغه کوم دی نو تغي د ماشومان جنک فود او د نور ایسه کتاب چې کمی د ریسټورانټس او جی هغه د پاره پدې کې یو سبق ته پکاله شي هغه کوم دی نو دې سوزونه نه مني دې سوزونه نه شي بل خو د مو د حکومتونو د مختلف ادارې فود اتورټیز هغه کوم دی نو هغه د کم ځای کې دی ګوره جی مطلب لکه زه خو دا تمام کړم شي یو ځل چې کوم دی نو د چا سکار او هغه سره تلم چې تا تانی تا خدي نو ال ته چې کوم دی نو ناس په دې کې یو د زموږ د پتیلو والا هوټل نه او جی د دې چې کوم دی نو مطلب لکه یو کس چې
بدقسمتی دادا کاروبار شروع کی کہنا بڑو کی کاروبار بالکل برائے نام تاتب پتو لگی جی پاکستان کے سونے محکمی دی دا دنیا خلق برازی او اگر بتا تا بجے کم بلیک میل کئی با او صبح دنا بودئی جی بودئی ودنا سوک بتا تا دانو وش تا خپل معاملات ٹک کا نظر اگلے وچ تا خپل معاملات ٹک کا او سارا نمائی کو مدد دا سو او جس کی اگے کو خو مال جی کم دی جیب کے سدا واچو دلی فوڈ دا چ کم دینو دغه چی بھی دا فوڈ معاملات پدے کے فوڈ ڈپارٹمنٹ سے بالکل جی تا اغیم سے مواد اغی چ کم دینو فوڈ انسپکٹرانی بالکل جی دین علاوہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ دا اغیم چ کم دینو فوڈ انسپکٹران سینیٹری انسپکٹران اغم گلی دا لگے کی تا دین علاوہ چ کم میونسپل اداری وی اغی باقاعدہ لائسنسنگ چ کم دینو اوسا پورے با اغی چ کم دینو لائسنس باقاعدہ چ کم متعلقہ مخی میونسپل کمیٹی وا اس ٹاؤن ایڈمنسٹریشن دی او میٹروپولیٹن شو ہر ایک خپل خپل اغی نظام دی جی بالکل اغم دی دین علاوہ چې کوم دین مطلب لکه مختلف انسپیکشن ټیمونه هم دي نو دا دلته د سوال پیدا کیږي چې دا دوه ادارو باوجود دا موږ دلته خو مطلب فوډ سیفټي او حلال فوډ اتارټی هم ده ولکه حالت خو شاید په سند کې غالبا نشته دی خو درې هرو د ادارې بعد حال موجود دی کنه میونسپل کمیټي ملته شته دی او بنیادی ډانچه خو موجود دی کنه جی فوډ ټاټو لا شته دی نو دا په کار نه چې دا خو کیس چې کوم دی د سټرونټ هغه ملازمینی مونې ول او خلک مونې ول خو دغه د دغه درې ادارو یا کم نور دي مواد ادارې دي د هغه خلاف هم چې کوم دی نو ایف آی آر کول په کار دی پدې بالکل بالکل جی چې تاسو د دې قوم مطلب چیکنگ چیکنگ مؤثر نظام پہ تو خل کو سر بھیا رہا گورے جی منگ مطلب لگا دقی چیک دے کہنا سعودی عرب جی کہ سعودی الدا جی کم دے میسل بلدیا باقی پارٹن میں استعمال لے گیا تو بلدی والا سر مطلب لگا زبردست اختیاری اگر ریسٹورینٹ میں باندھے دغ باندھے چاپی ہوئی اور کلک معمولی سے پر کی دغا راشی اگر جگم دن اگر لائسنس ہم منسوخ ہو سڑیم جیل کے واشی دغو کی سخت سزا گانے اگر پہنچ بانا خلق کا جگم دن بالکل ٹک ٹاک ایک نیک اسی کی دیا قانون باندې عمل درآمد کیږي نو اس خلکو او د خلکو صحت باندې ډیر خاص لري ژوند دی دغه د ډرایوري هغه چې کوم دی نو چې څنګه په ډړ کې هغه سي ډرایوینګ کوي هغه په خپل په دې عمر ډرایور چې کوم دی نو ته دغه ته بوځي یو ای ته یا بل دغه ته ملک ته نو حالت بالکل ټیک ټاک کیږي که هغه ته پته جنته چې کوم دی نو د قانون صحیح کې پېږي شم کولې څه ګټه مرانا بیا خلی نو دلته مطلب لکه په کار نه چې د ادارې دی خپل دی بواري نه نه پوره کړي کدي پوره کولې په کار نه چې هغه به واقع شوی دا اخینه پس دی چې کوم دی نو کس کوتاہی اس کمی زیادتی ہوئی شاگی پورا کڑے ہوئی پورا کڑے ہوئی کنے جیو دا غیر پارا خو دیر ماں ملا تو دیر موقع ورطا ملو شو لے کنے جی دیر موقع ورطا ملو شو دا دوست دا غیر ناقابل معافی جرم دے ناقابل معافی جرم دے جیو پا دیبان دیر سخت ایکشن اغیستل پکار دی او خجی ارشاد صاحب خبرنو خورا سر نور ہم دیر دی خو یو بل خبر پکی دی دا ای ٹی ایم خبر ہم اکڑا جانگیر ترین سے سعودی عرب پخوانی سفیر خبر کرے دا چھے ٹرمپ چکم دے کنا سعودی عرب تا دا ای ٹی ایم پا نظر گوری دا دے سا مطلب شو جی سعودی عرب چکم دے نو مطلب لگا کمونگو گو دکنا دا دا امریکی چکم دے نو امیشہ دا پار آقی دے تا دا ای ٹی ایم پا نظر کتلی وادی ٹرمپ نے دی کتلی شاہ فیصل چکم دے نو آقا دے تا یو میسج ور کړو چې کله دې باندې تیل بند کړو جی او دا غي سزا ختم ملو شو ملو شو جی دا غي نه پس چې کوم دې سونه سعودي حکومتانو نه داخلي هغه ټول چې کوم دې د امریکای تابعدار او د امریکای چې کوم دې نو په سعودي عرب کې چې کوم دې ایس انټرست نو سعودي عرب کې چې کوم په دې تیل نو نو هغه چې کوم دې نو د دنیا په مخ باندې چې کوم دې نو هغه ډېر کم خدا چې کوم د دې هفته ممکن نه قدرت الله شهاب شهاب نامه چې تاسو وګورئ ناغه به چې د حج تلمه او غالبا امریکای کوم دغه شهاب چې د لاړ مې لاین دفتر ده او هغه ته مې چې سعودي عرب ته
هغه چې کوم دی هغه چې کوم په کاونټر باندې کوم دغه ناستو د ایرلاین ملازم یا د مخالې خزه وه نو هغه چې کوم دی هغه حیران شو چې دا یو کوم یو بل کړي بیا چې کوم دی نو د دنیا نقشه را ویستله په هغې باندې هغه کتل بیا ماته وویل چې ته به چې کوم دی دلته هغه دپاره خو نهشته خو مصر ته به دي او دغه دی نو بیا دې خپل دغه دي کومې پورې چې تیل نه وو هلته هغې انټرسټ نه چې تیل نه ووته نو بیا د هغې چېته تیل دي نو هلته دوی دي دوی دي نو دی دغه چې کوم دی نو د شاه فیصل نه بعد هر چې حکمران راغلی د هغه د امریکې تابعدار او د عراق جنگ که مونږ وګورو په هغې کښې هم چې کوم دی نو جنگ چې کوم دی د امریکې و مقصد د امریکې و او پیسې چې کوم دی نو د عراق نه وتل هغې څومره اخراجات چې سوري د سعودي عرب نه جي بلکې الټه قرضداري کړې وه په کښې کنه بلکل او اوس هم چې کوم دی نو مطلب لکه دا څومره چې دغه کېږي نو هغه د امریکې نه وباسي که نه هلته په تیلو باندې هم د هغې جیازداري د امریکې نو دا یوازې ټرمپ نه بوش هم هغه ته د ای ټي ایم په سترګه کتلي دي او د سعودي حکومتونه چې کوم دي هغې رضاکارانه طور باندې چې کوم دی ځان بطور ای ټي ایم پیش کړی دی د ټرمپ دوره مونږ وګورو د سعودي عرب چې کومه دوره کړې وه او کومه طریقې سره هغه چې کوم دی نو ټرمپ ته کوم تحایف ورکول او کوم چې کوم دی نو هغې استقبال او کوم هغه سره د ګډاګانې کول او دغه کول نو هغې کښې دا وه چې په خپله چې کوم دی نو مونږ پیش یو حاضر یو هم حاضر هم بلکل نه دې کښې دا د ټرمپ یا د امریکې د حکمرانانو قصور نه شته دی دا په خپله چې کوم دی نو مونږ رضاکارانه پیشکش دی تمه به وکړو جي قدرمنو کتونکو دا بین الملل دي او دا زموږ مشران دي او دا حکمرانان دي او دا دنیا ده او دا څنګه روانه ده څنګه چلیږي دا ټولې هغه خبرې چې په دې باندې سوچ پکار دی خبره پرې پکار وي بهرحال دمه کوو موږ سره اوسه نورې خبرې د دمې نه پس کوو جی قدرمنو کتونکو یو وارې بیا هرکلی په خبر یو نظر کې خبرونه ستاسو مخې ته ږدو مونږ مخاطب یو د مشرق ټي وي پېښور سټوډیوز نه نیغ په نیغه تاسو ته ارشاد صاحب ناست ارشاد صاحب د پی ټي وي ایم ډي خلاف اف آی آر وایي چې درج کې فواد چودھری صاحب چې کوم دی احکامات جاري کړي دي دا څه کیسه روانه ده کیسه دا ده چې مطلب لکه حکومت کښې دننه چې کوم دی نو مطلب لکه کینچتاني رسکشي چې کوم دی د اختیار د اقتدار شروع ده جنګ او جی بیا خصوصا چې کوم د میډیا والې سره معاملات دي د هغې په حکومت کښې یو ذموار نه دی بې شمېره ترجمانان دي بې شمېره چې کوم دی نو مطلب عهدیدار واکداران دي بې شمېره چې کوم دی نو مشیران دي او دا په لومړي ځل باندې ده چې یو وزیر راپاسي او هغه چې کوم دی نو داسې خبرې کوي وزیر اطلاعات چې کوم دی هغه د حکومت یو پیس وي که نه بلکل جی او هغه چې کوم دی نو مطلب لکه وایي چې په هغه کښې داسې خلک ناست دي په ایوان وزیر اعظم کښې په یو بل باندې ټویټ باندې چې بنے ہیں شاہ کے مصاحب پھرے ہیں اتراتے وغیرہ شہر میں غالب کیا آبرو کیا ہے اور دا قسم شعروں نے جکم دین نئی ملحق فواد چودھری مینس کے جکم دین یو سر جنگ روان دی جی او پورا کیسا روانہ دی جی او نئی ملحق بلکہ دے مولی چھنے وی خلق دی جکم دی ولد خان سے پا ڈاکٹرین بنا جان پوئی کی بیاد خبر کئی کنا جی تردے پورے خبر راغلی دی جی تردے حدا پورے آگا جکم دین مطلب لکا دا چې فواد چودھری چې کوم دی نو هغه کې یو دا مسله ده چې یاره لږ شان دې په کمزور دغه ځکه وکټ باندې دی چې هغه که مونږ وګورو نو هغه مختلف وختونو کښې چې کوم دی مختلفو پاټو سره پاټو سره دغه شوی دی نو په دې بنیاد باندې که کله د پی ټی آی دننه بیا چې خبره کېږي بیا به نئی ملحق هغه ته وزن به زیات وي زیات وي بلکل دننه یو لوی دغه روان دی روان دی او دا به چې کوم دی نو مطلب لکه څه نا څه قرباني چې کوم دی نو دا دغه به غواړي دا څه وایي جی خامخا مطلب چې کله داسې صورتحال جوړ شي خو یو کس به چې کوم دی نو قرباني کېږي جی قرباني کېږي که نه قرباني دا اوس مطلب لکه دا یو دغه دی چې یعنی د یو وزیر اطلاعات ایم ډي چې کوم دی نو هغه د وزیر اطلاعات ماتحت دغه وي او د هغه هم د وزیر اطلاعات مینس کښې چې کوم دی نو یو کشمکش دی دی کښې د وزیر اطلاعات هغه بېبسي ښکاري بېبسي او کمزوري ښکاري کمزوري ښکاري چې هغه د هغه د ماتحت ادارې چې کوم هیډ دی هغه نه مني نو نه مني د هغه خلاف چې کوم دی نو کاروایي نه شي څه نه شي کولی نو دا د حکومت دننه چې کوم مونږ وګورو دا یو کیس چې کوم دی نو دا د حکومت هغه
ټول تصویر مونږ ته کوم دی پیشکشي دنه سوسو ته حل ده قربانه خبر ایتا سو کنه قربانه خډیر شرایط کی کنه جی چې په حقیقت تکړه سه یاد مطلب شیخ رشید ټول مونږ داش قربانه خبر کوي ما یو دل کړه تا کوم دی ضروري ولن بس ما ټیک شو جی شیخ رشید خو دې لال حواله سره تاسو ټول پاکستان خبره کوي ماشاءالله دنیا او یو سبا چې کوم دی حکومت پاغه باندې اکشن اخلي چې دلته خبرو کول ته وزیر اعلی صاحب سره دی خدای خو کی ساري کار کړی ګوره جی وزیر اعلی صاحب دا بل اکشن اغستری دی جی سلور زره قبایلی ځوانان چې کم دی هغه ته به د مفت تعلیم اعلان کړی دی نور څوک وزیر اعلی صاحب مطلب فنی تعلیم چې کم دی مونږ داسې وی کنه بس فنی تعلیم او فنی تعلیم او فنی تعلیم ٹھیک ته فنی تعلیم چې کم دی نو ښه خبره یو زمانہ و چې هغه چې کم دی نو خلکو چې بس مخ کې چې کم دی آی ټی دور لا روان دی کمپیوٹر کمپیوٹر دے پر کمپیوٹر کورسونه چې کم دی نو شروع کې ابتدا کې خدا و غره چې چا کمپیوٹر چې کم دی نو آن کال او شٹ ڈاؤن چې کم دی ورتل نو هغه تم چې کم دی چې ملاوي نو هغه ملاوي بالکل دوستو چې کم دی نو دا ان پاخه دغه کې خلکو چې کم دی نو یو زموږ چې کم دی یو وخت چا د جان شي کنه بیا ټول بیا ور پسې ټول دنیا مخ وو بیا داسې وخت دغه چې په کمپیوټر کې چې خلکو ماستر سوکړلو ډیګرانی ورسري جو ګرځي نو دلته سلو زره قبایلی ځوانانو لا موږ په زړګونو نو له چې کم دی فنی تربیتونو ورکو خودم خلق خو کوم دي دا خو نه کنه چې فنی تربیت هغه او کې نغه خپل ځان لگا او بار هغه مطلب ګلکاری او ترکانی او لواري به شروع کړي اري او سړی به چې ماته سرکاري نوکری ملو شي پوسټ پکار دي پوسټ پکار دي کنه که سرکاري نوکری نه وي نو هغه چې ماته چې کارخانه مرخانه کې دغه شو نه خو هم نشته دي نو دلته صنعتي ترقی دا کم دی کې دا مطلب دا چې بے روزګار یو بل فوج مونږ تیارو نو دی ویم گئے بہر لے گندا خود دی چھ کم تیر حکومت دا وقت نہیں لگ گیا جی کم نو سعودی عرب تے لاڑ یا متحدہ عرب امارات تے لاڑ ال تے باہر چھ کم نو مطلب لگا ستا دغه تے کم سون اہمیت بل ال تے کم دے حالات داسی دی ائے ستا لگ گیا دے اشتہ خلق واپس کی دی او بل داسی ستا چھ کم باہر لے گلو دغه دے نو ائے ستا دا فنی تربیت دا اگے لیول دے جے ال تے کم نو داخل کے ایڈجسٹ تھی من کو گورا کو دی دغه مثال ورکو کنا خود اگے خو یو سٹینڈرڈ خو دے بالکل جی ال تے خو باہر خاجی دا پرون جی ابل اور رضی ابل کیس پر مردان کے مختلف اغلی دی او دا سی ڈی او دا سٹیج او بلکہ پر فلم کے کار مار کڑی دی او اداکار چ کم دی بیا بے درد سر قتل شوی دا او دو کسان پر گنی ولیم دی پولیس نو دا معاملہ چ کم دی دن پسو بک کلے چ کم دی ٹرانس جینڈر خلق وجنی کلے دا بالکل ڈسو پر سر پن کی کچھ اچھا وسی دا مردان کے کم دی مطلب دین مخم دسی واقعہ جی شوی دی افسوسناک واقعہ تے یاد انسان جی کم دین او دا کال کے جون دار سو بیس کو بیس تعلق دے دا مر چھ کم دین افسوسناک دی روانہ دی پکا دا چھ تدی مطلب صحیح تفتیش شی او چھ ملزمان دی چھ قاتلان دی اگ گرفتار شی اگ چھ سزا وہ دل شی بہت قسمت دا چھ دا دسی او طبقہ دا چھ کدی قاتلان امنی ولی شی او جی اگ کم دین او لواکین پر شرای شی او غیبان جی کم دین او سول روغ دا پال دباو واشل شی او معاملہ دفع دفع دا خو جی یو خاص طبقے سره یو برادری سره تعلق دا په پټ آباد کې چې کالج جینے او یې سره زیاتې هم شوی او بیا چې کوم دی گاډی کې اوس وزول شو او هغه چې کوم دی خلکو بنچا بنچا دا واقع پرون آزاد شو رہا شو دا د غیرت په نوم باندې قتل او دا یو ډېر های پروفایل کیس و دا مطلب لکه بین الاقوامي سطح باندې دا کوم ډېر زیات لغو او فوکس تو ډېر زیات او هغه چې کوم دی دا ته د مونږه چې کوم هغه قانون نظام کې کوم نقایص دی کوم سقمونه دی دا هغه چې کوم دی نو دا ټول د غریب ته پاره دی دا عجیبه شانتي خبره نه ده چې لکه دون لوی د غوښ ټول دنیا په غیبه نه سونه خپاو سونه مقامي خلکو هړتالونه یو څه بل څه او د موږ کوم اداري کوم حکومتونه دي داغه د پاره سوچ خبره او پلار اعلان کړی دی چې زه مخکې د عدالتونو ته خو ما سره انصاف اونو شو او په سپریم کورټ کې او پای کورټ کې د دې فیسونو د دې خرچې د خود عام خلکو د وس برابر خبرې نه دي. په هر حال دا پکې یو خبره ده. خاجي پروکیورمنت چې کوم دی داغه په شوبه کې په اول ځل چې کوم دی نو د حکومت او دغه ترمنځ چې کوم دی نو اگریمنٹ شوی دی چې زموږ کم اعلی چارواکي دی او کم خلک پریکیورمنٹ کې نغیره بلک چل طریقې مرکې ورته دا مطلب لکه موږ کوم دی نو پیپرا او کیپرا چې کوم دی دغه پیپرا رول دا موږ کوم دی پیپرا رول پیپرا رول خو خبر نشي پیپرا رول څه دا وای یا پیپرا څه شي دی. یو ډېر مشهور انکر او دغه بس سپریم کورټ کې پیښې ودي او لیسه دی یو دغه نغې ته چې دا پیپرا رول زو پیپرا رول څه دا پته شي پیپرا څه دی نو هغه چې ما ته پته نشته دی
خلکو ته خلک خبر کی پیپر پر کیپر دلتا د پ مرکز کی پیپر دے گا نا پبلک پاکستان پبلک پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی صحیح بیا صوبو کی جکم نے نو آغاز صوبے زمو صوبے پک پہل کر دی جکم نے کیپر خپل جوړ کړه ته کو من اماغا ساغی سلسله دے چتا سپرا بھی بیا خدا پسند کو بیا سپرا یو پپ پات لا نه جوړ شي ما خدا جکم نے دا اماغا دا پیپر سره ملتا جلتا دا پاکستان کې خجول شي چې بیا پرای بیا کنه نو بیا پر جاتا ہے تو نو هغه ته چې مطلب خلکا ډیر داسې د موږ د نیپ کې سونه د انټی کرپشن کې سونه یا د ای جی ای افیس اډټ پیری اساس ته پدې وجه باندې راځي چې دا د قواعد او ضوابط یا د پیپر رولز یا د کیپر رولز نه خلک چې کوم دي نو هغه آگاه نه وي خبره په هغه چې کوم ټریننګ نشوي هغه هغه رولز هغه اکټ هغه چې کوم دي نه پړو کړی دا بطور یو ډیپلوما په کوم دي آی ایم ساينسز کې ودا د کیږي پڑھاویږي او سرکاري افسرانو لپاره به چې کوم دي نو بندوبست کیږي نو دا ما خلک دا یو خود هغه دي چې دی اړخ ته د قواعد او ضوابط نه آگاهي یو مهم او چي کیږي او خو دي نو کم از کم دا په سبا څوک نشي ویلی چې دا چې کوم دي نو ما ته پته نه و یا زه دا قواعد نه خبر نو ما یا چې کوم دي نو څه دا خلک ډیر ماهر نه دي په خپل کار کې دی باندې خو دا پښتو یو مطلب دا کیږي خو دا وخت ختم دی ٹھیک شو اجازه په اولو بیا په نور خبرو کو خیر چې دا بے پرا کله جوړ شو سه پرا جوړ شو بیا په پے پرا دا ته خلک پیپړ می پړ وای دي دا یو بون تک صورت حال دی خلک غپ لګي پار خبر پس یو کیسر او باسي ثانک یو ویری مچ فور کمنگ سر قدرمنو کتونکو دا زمونږ د نن پروګرام په خبري او نظر تر بل پروګرام مو په لاس پارو د خپل ګیر چا پیر خلکو خیال ساتي.